سر معلم سب اه وين اعزائي ماده خپلوان مقررين دي سمك قول اخي قول لا ثوب المقتن دي اللي تو وي هم معلم مقرر كبر شي خالد نزوب كده انكم انت كسان وشتا نو كسان وشتا بريدا كان خالد خدي زورا ورا وسر معلم سب شادد نامو سر ده بالله سي شادد غدي صعب مغم حكومة شيء في سيم سيم كي رواي ملك سياف وادي خد جيب ميب بدم قرم شيء أو خب خب وهي كذي بس نم تشتيا بس نم بتشتي ده كمل وارف فهمت ما ده كذي كذا ولا ده خدي مسلمان وادي كذا وسبريدا ما بل كسبيدا كذا ده يوم خد بس يوم ما كسب ما زيك بدل نكو دون كذا خلاه وبش ده خدي بخير كنا أنا كنا فري بادي ده واش انا بدها ده ده راه شتي مديري وكنا بدي شوي مديري ما خوتو تصور كو شراشي شاگردان خدا خدي تا کول کی غنه کی دا نوکان دی هلته دا بیز دکې ناس ته ولاړ زده کی ته ما چې چوغان مرته ته ولاړې بعد ما شان استې دا څه د بابي وچو زه ستاد نه سب دې که فرات مو دې چې ما مخ راکړې دا رکانو لانجا صرف ګری انسانی تاسو دا فکر کړی دی سو غلغلی سو فیسبوک ګوري سو موبایل کې ګوتی وي سو گیم کوي سو پوب جی نه کته شو ګم ګم دی هغه ګمونه کوي سو مریم سره دا د چارواکی زمن دی سو د سلمالم زوی دا سو د هټ چارواکی زوی دا سوگ تجار زویرا هغه سره خبره نشي کوي معلوم څه خلک کان دي څنګه کې و سره صحیح ده ورکه بس انداز دی انداز ته پر زکه پرتنه والا څونه پیسې جمع شو بس پیسې جمع شو دانه څنګه راغی شاګرد راغی هغه څه خبر ده السلام علیکم سرمن سره ستاره نشي خیر په خیره زه زم خارج ده په خیر نشي دلته نام نیده زه نشه کوم کدار سوای او زه زم اجازه ده سلام زما شاد نامه دعا کاله پدې دي را کاز زم زه خبره کوم چې الک صبر کړه سلام سي الک صبر کړه سر ته بزکا سر ته بزکا په سر ته وګړه چپ چپ اول ما ته غره چپ پا چپ خبره پدې تاسو د دې وجنځي چې پلار دې په تشويش کې دي چې زما زوی مکتب کې په امن کې نه دي هم دې وجنځي بار مشکل نشته زه دا وطن با جوړیږي دا موږ چې ناستی یو کنه موږ چې دا پار ناستی یو ام دا ستاسو غوډه ګولانی زابرو بچانو ته ناستی یو چې دې دست او تعلیم از ده کوتا خیر سه نو بچا ته شوش وکوا او شل په نو بس شل په نو بس راګه شل ما دې کا یا وزر نه شاد نه غزرې واخلا ولا قدر کوما نه یا غزرې دا د دې ماته به سبا دا به سبا به ماته دا دا والا سمه کې پوسه دا سپینه ورا کوالا دا دې امتحان دا نور په سیو به سبا سبرالي او په باندې د ما سره مې ها نو دا ښه کوه سبا ماشا الله ما دا زه زم دې کا خیر فرار کو زه دې ما دا په مخه دې فشار په مخه دې فشار ګان شي مونږ دې دې څه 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 دا شاګرد دې قابل شاګرد شاګرد څه ته وګورې زرګو دا شاګردان یو پنځه دې یو پنځه دې یو پنځه دې زما په بازار په اله کړه فری باجی